Handanın lokunara çaldın ulusta. Sarak prate şimdilik kitabına. Ne varim maşum baksa palas ki burada. Yo tek spin ti kare pasru vinu ka kar de. Yo guda pati ko khar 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 de. Yo patman zal me tan ni mujud lagar de. Te pegulu ti lor par prevo te ashal de. Dag ma de kri de lola sal de. Hai. Nanan lo kunara cha adni urusta. Par sarak prate shindali kitabuna. Kitabunu ke de pak Allah munguna. Kitabu ke de kautaru anzuruna. Anzuruna ke de sole armanuna. هر آرمان هستی و فکر دی و خیال دی تا از ما دکری دلی و لس حال دی هم دانن لکنه دی چاو دلی نورستا پی یو کلی کسل کورو نوران دی یو کور تا چو تابو تا ور روان دی ور روشوی هم سوچا مسلمانان دی او ورون که هم دا دین دا و گیران دی بس دا هر سری پخلو دوال سوال دی تا از ما دکری دلی و لس حال دی هم دانن لکنه دی چاو دلی نورستا یو کور د شهید روح په کټ ورننګا یو ناوی د په خپل ژوند پورې څنګا یو مور لکه پریوتی لګړنګا ټول همدا وایي چې خدای دی واخله جنگ استال لا سم ول ژوند د لکنګا له دا ما له کړی دی ول دا نن د کو نړۍ چا د نورستا انسان په خړو فارو کې توړيږي یو شور ښاپ یو مزار باندې وړيږي یو جهان دار مانو نړيږي